پاکستان نه ما سره لک شارجه ایرپورټ ته لاړ شم خانو زه سره لاړم ما زیګاری وراره چې ایرپورټ نه بار وروته گاڑی کم کینو الین ته روان شون بیا دغه ته ما خامې ټیمونه هلته خیالم کړی په لاړه د رمولو دا غرونه ای ناصر سره ښکاری اوس دا ما تر لاړ شو دا لکه غرون مو ته یو میرا اوس په ایمان دا دوبه خو شام مال دار او ته د غنمو دی پړو ته وګوره مې زه خو خبري شي او بل یو پښتونو ناغه سره بچی مچی دلته راغلی لکه زمونږ زیات داسې پښتانه رونه دي چې هغوی سره واړه ماړه دلته وي هغه داسې په سیل میل باندې ګرځول نو هلته یې د قجورې یا بوټي لیدلی دی نا قجورې ته تاسو خیال وکړئ دا لاندې نه اوچه ښکاري اوبه راشنه وي نا ښځه خاوند ته وي دا څه کم عقل خلک وي پاس ورته وباچئ لاندې ورته ناچي غمجن مازیګر دې بیلتا الله خود ذرا ول جانا نمصاب زب اوس تاسو ته چې له دوبه کې دا څومره مخلوق ډېر دی نو په دې باره کې دا تیر سندر وایم وای چې په دوبه کې څومره خلک ډېر شوه دی فضل کرم دا الله شوه دی چې په دوبه کې څومره خلک ډېر شوه دی فضل کرم دا الله شوه دی فضل کرم دا الله شوه دی یا ټولونه زیات هندوستاني پاکستاني وینم و پاکستانو سره خپل رونه افغاني وینم د سودانیانو پکې خطور ځواني وینم او د خزو نر په جندل ګران دی فلفيني وینم نو دا مدواله پکې کاپتیریا تشوي دے فضل کرم دا الله شوي دے دا مدواله پکې کاپتیریا فضل کرم دا الله شوه دے چې په دوبه کې څومره خلک ډېر شوه دے فضل کرم دا الله شوه دے فضل کرم دا الله شوه دے یا پپټا پټا پکې څوک ځان له نسوار خرڅوي و څوک په دکان څوک په سیکلو بارو بار خرڅوي یا ګرځي ډېره په ډېره دغه ځان له خوار خرڅوي او دا کوېټوال پکې چپړې په بازار خرڅوي نو دا بنګالی مې په بیلنس بیلنس لیدلې دی بدلو ګرم دا شوی دی دا بنګالی مې په بیلنس بیلنس پزلو کرم دا الله شوه دے چې په دوبه کې څومره خلک ډېر شوه دے پزلو کرم دا الله شوه دے پزلو کرم دا الله شوه دے یدل تزمونگا زندگی ده در عمل و سرا او تیره و جون پا دوچتی کٹ که کمبل و سرا دش پی تمامش پڑیو که که و کٹ مل و سرا او ده سر ویخت زمونگ نلارل ده لامبل و سرا نو ده ورو مورتا می موبیل که حال ویلی ده پزل و کرم ده الله شوی ده نو ورو مورتا می موبیل که حال پزلو کرم دا الله شوه دے چې په دوبه کې څومره خلک ډېر شوه دے پزلو کرم دا الله شوه دے پزلو کرم دا الله شوه دے یا پښتنو ځان له ترانسپورټ کاروبار نیولی
وچ کم خوا گرد مچینیان وار بازار نی ولی دے پارسی والو پتنور کی سورانگار نی ولی او پمنگا مشری مصری زان لمپلار نی ولی نو دا میرا واس پکٹا پو تسیل مشوے دے مزل کرنا مشوے دے دا میرا واس ديرا مانا نستاسو ديرا ميرا